توتي ګله د سیکار وکنه چې دی عمران خان ته نواز شریف کال کو چې بجټ بارا کې وسه څخه پرې مبري وکي اوري جو عمران خان ته کال کو کالی اټن نکو بل ټایم نواز شریف راو نه عمران خان مخې لورلو نواز شریف وته وی ویه لکه ته چې ما د کال کو ته ولی نه اټن کو عمران خان وته وی وی ما چې په 30 روپۍ دا غانه لګولې ده دا بده خپل راوري ¿Te levanta cómo? بیا د سکار وکنه توتی ګله چې عمران خان نه دی نواز شریف ته وی وی زما سپی خو انډه چولې نواز شریف وته وی وی دا تاسو ګړې وړې وی سپی خو انډه نه چي عمران خان وته وی وی مونږ د مینې نه خپل چرګې ته سپی وایو بل ورځ د سیکارو توتی ګله چې عمران خان په ټرین کې ناسو روانو سفرې کوو په دې کې غله راوختل یو غلی عمران خان ته وی وی شابه چې سم در سدي ټول روباسه عمران خان وته وی وی په مزه وایا زما سره خو ټیکټ هم نشته غولی ¿Te levanta cómo?